السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پارٹ درے درشم دے مطلب 33 دی ہر کلے در تو وہی دا سڑے بتا سو پیج نے کنے پیج نے خدا کلپ ہوا اورے والا چتے لوگ د ما پگتی کنا کہ خلا چتے لوگ د ما پگتی چیلنج اور کڑے ودا وزر زر وے کنا کہ خلا چتے لوگ د ما پگتی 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 کنا چتے لوگ د ما پگتی کنا پروگرام وړ کې د ماشوم صحت کړه باورا به وایا چې ته چې را سره شنو ګلونه را سره دي سین چمن کې ناسم ټول ګلونه لا سره دي هر دې کته نه د ستا یادونه لا سره دي یاره وې زنده بس وا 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 وې دین وې بلال دې نوم څه دې زما نوم ای بلال ابرار ابرار د دا چل دا څه شوی دا چې کوم منګ ګورې دې کنه دی ډیر زیات تباہی کړی کور کې نو وسی سکی مارس تی وړي میاشتې دی لګي سوی ګورا او دای مړکې هم نه کنه وګوره غباری اور پځې کړي خخر چې کړی دا وی پیسې ټول رانه خوړې یہ تو خدا دی تباہ و برباد کا خدا دی پسلوری روان کا خدا دی دسی بدی سیال کا کنا کہ دڑا قیدو نو جی خدی کوسی اندا خدا ډیر نه عجیز وکړه زدی په پاکستان کې پنځم خدا بس تا خزا غیم پرې دم دینو دا جی ودن آباد حال دی جی او وردو کې دی خو لکه پوی ګو پی کنا نو بس حل ویل نه دی صرف لیجنڈ پی پوی ښا اور کتنی دن پڑھانے والے تو ٹائم لگے گا ایگزام ہے اچھا سن باورا سے وہی ہوتا میں سو رہا ہوں جب بچے سو جائیں گے نا تو میرے کو ایک بار اٹھا کے بتا دیا ویچ اس سے کہے کہ بچے کلے ماشمان نہ دے پاگل ہوئے ہو کیا پیاری سمجھ گئی سننا کرنا یار سو تو رہی ہوں میں جب بچے سو جائیں گے تو پلیز کیا ثابت کرنا چاہتا ہے تو کیا ثابت کرنا چاہتا ہے تو اٹھا دے میرے کو بس میں کچھ نہیں بتا اگر نہیں اٹھایا نا تو صبح کلے سے جائے گا دیکھ لو یہ گڑبڑ ہے بابا آگے سمجھے سو رہا ہوں اٹھا دے لیکن یہ لگا دا معشوم ہے تو گورا سب فران ہے تا خورا شا خبر ہو رہا سس خر چنم دے دا سخر نوم دا ایڈوانس کے پتے مجیب تیز خوش تو زمکن راشا دیزا تو دری دا ستا اغالا خود تک تور دے سڑے یادی چی کم سڑے وعدہ کی اغا روزی اغا زوے اغا باش پیل کم کچی جی پا پودن پودر سا سشتی نا آفتی کم زیدی کوفی نخمر تک تور دے سپین بکی وی تور دی وی زب سپین کم دا شی می نی زایما چا د دې زیرا دی ور کو خو پر سپین دی ما یا ما د ما کاغتین لغل لغشت دی نو د ما لغره سو کریم کریم دی او دد د زوی دین دی خو بوله سرخی بدل وڑم پاؤڈر او میک اپ سیٹو غٹ غٹ میک اپ سیٹ دیکھا چاہتا اللہ وڑ لے سرخی دل چاہ رہا وڑ لے بنگڑی دل چارا اوڑ لیا گورا پدی عمر کی وسر اللہ علیہ مونگ سر تی ہوگی تو دا دا سی چل شوی جی پلا روزوی ناس تی او دی چی کم دی جگڑا دا زوی چی ویوی زمان خوب دیماغو کی سبک نی کینی زر ٹرک ڈرائیور خیم خدا سبک کی نوی مسکول کنا اوز پدی منس کے لانجا دا او سبا برا کون بس سبا کون سبا کون سبا جامعی غیم کون سبا قیادا وکن سبا نراجی کنا کون آسیز بیاسو سلوم کون نراجی کنا ویلی کی گی نکنا
بدا كوليان بغاوت نرازي بس نمي دماغ في خبرك اللي نبيله شنو مشوك كوليان بغاوت داس النر سري دي نكني بو نرازي دماغك داسي خبر مجھے پلار تم نشکے اگر ٹائم کے تاسو بھی نشکے جو داس سب تک ہمت ہونے کے داخو غٹ جڑے دے پلار کی داس چالو کی ڈائریک پہ نائے نائے میں پہ کپرے کے خخی دادا اگر ٹائم میوٹی دا کرنے کلچ فیس بک کا آئیو سو گنٹو دا پرسر ڈاؤن شو السلام علیکم سنگی ارو رکھے دے فیس بک آگا بانی چکم دے آگا زکر مرز بکبر زکر برگ آگا دا انڈیا دا تلے مکیش امبالی دا زیو آدھا دے آگا دا تلے آگا دے فیس بک کی وڑو گوتی والی دی نو دا زکر بانی شوے دے چاگرہ شیز ہے انڈیا نو واپس پا کولاوش واپس پا ٹک کی آئیو پا کیوئے لیوئے پیٹرول تیر وزر آگا تلے شوی خجی دا ٹک ٹاک کران دیو آگا چکم گوڑ کیا لیک ناستے کا نا مانا جانیو میا مانا جانیو مانا جانیو مانا جانیو مانا نون دی سر ایستا بودم دی اصلی نانا مصطفى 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 فالو دی کما اوزی اوزی اکو ناکو سلپی برا ولی گیم نانا خرادی کم کارنامه السلام علیکم ملګرو زو ګورا دا ځنه دومره روزي خراب کړی دی سیندوانی په ځای کدور وړې دی خدای باندې نه نه زه نه یم ګرام کدی ګرام دی ویلې انډوانی باندې کې روخ کې دالو یا یو ته یو ګورې دا ګرام نه دی کنه کدا ماته داسې ډایرک کې دی دو تون غټ کدو چرتی یار دا خو انډوان دا مونږه مغلطی ګرام نه بچي ها مان کې اقبال فلا جتا لون هغه څنګه ما بین نه کې څنګه وایم اقبال پلادی ته تلو بخار بدلی دو زه د مان زه عمر بالا صاحب با غون تا وونه و سو وونه و لون د لره را مان ک لره دا شه دل کی دل کدا د وی سپین اشاره کس لره کی پار نو خو څه و په کرم و کو دور جبالو او شو وډور سو وډور سو د تو خبر ای وان پر دې کړای و د زمر با مخ مو موټ کې ده ها بس کلی بھی ارو دا بس بلی دنیا کی دے ظاہر اخکاری دے زمکہ باندے کنا دے اس چرت دا سے پڑھرون اڑوتے دے و بس دا سے وہ تو 85 کروڑ جینا کے ناستی دے و خستہ میوزک تو یہ خکر ماحول دے ٹینشن نشتا بیرزگاری نشتا اسم نشتا بس صرف دا شہ دے اللہ دے مگو ٹول دا غلط و نشو تماشو نو ستی آمین دے وی کنا We waiting for my husband's car to start because I choose to marry for love instead of money. مطلب چې زه د خپل میړه ګاډي سٹارټ کوله ته انتظار کوم ځکه چې د میړه سره ما واده دی پر کړو چې ما سره مينو دی د پرنه چې پیسې وسره وي
اوس مینه کړي دا سبق یې مونږ ته نه یادېږي مونږ به چې کله یو سکول و کالج و زمونږ کالج ته پروژه کې راغلي نو کله نبدې راغلي بهرحال کله کله به کار ته وتو نو ډېر زیات په دماغ خرابېد دا چې کوم ملک ته دی فریاد کړی دی خپل پرنسپل یا که هیډ ماسټر دی وایي چې یار زمونږ کم حال یار دا روژې کې سکولونه کالجونه واورئ سر جی په دا روژه کې کالج ویل ډېر ګران دي دا زمونږ اوس کار نه دی سهار چې کور نه راوتم بس تې په ځای مې چینې بوجي راپولې کړې وه بیا چې سٹاپ لا راورسېدم یونیورسٹی سٹاپ لا شیرپا هسپتال ته در ننوتی وم هلته مونږ کالج دی خوب به و ګرام نه دی هلته غیره نه دی بیا نه راځو خفه نه شي سرجي خیبا جان چې کوم دی ډېر سخت غوسه شي ملایانو ته چېرته چا بوتلې او غټه ته راووله که نه اوږدې ته راویسي ختم ته ولته غړي کار پرېښې یولس بجې دی بیا په څلور بجې په شمارې بیا ملو پسکو د تا سوراتونه اوږدی نن نو ته راوی چې څه راباندې وه شو غاڼې ودرې نو خود نو زبالی ویلی جی دی پس کوسی تو راوی نکن زی زان تا کانا جنگا که کانا شیری رو شیری ده مرغاری بچه دورا تو راوی چه این وگدی غلو نداکی تو کنیر کن دورا تو راوی وگدی گی ملای تخلا کخ نیگن سورا کتی سورا کتی وکلی خواب رو پس خواب رو کی دا تو راوی وکل زی زان تا کن زان تا زدی تو راوی تا غلی مغوش کن چو باندې دای ماته یو کس راشي چې وای وفا خو پیدا نشو ما چې وفا پیدا نشو دا دنیا په ما باندې ختم شو ما وفا په کار ده ما تا غو وفا را ونی چې کوم سره ما یو زه روټی خوړه ما مور سره لی به کولی اوس چې غنښتا نو زه روټی ارز نو خرم لری کید ما نه دا روټی دا وفا کوتره وا سپه او جی او پین خان د اوس نه په سوشل میډیا نه دا وګوره دا لټو ته وګوره کمې زمانی نه دی چې کوم په ډرامو کې ګوتی وي او ډایلاګ کم ډایلاګ ورکړا و اوره رول ما په قص نه وجلې فارول مال ټوپک راکو وی چې ما ولا وې دا رول ما په قص نه دی وجلې ستارول مال ټوپک راکو چې ما ولا تا سواتی سره تدې سړی مونږ زیاتې په بچپن کې ویډیوګان اسماعیل شاید سره ډرامې لیدلې دي خو اوس نوم را نه هېر دی پتہ نه چې خان مان دے بہرحال عمر گل گورے اگر ٹک ٹاک لوگ ویلی کلے عمر گل ٹھیک شو دی چې کوم نس کی سب کوي السلام علیکم ګرانو قدر مند مینوال تاسو څنګه خی ٹھیک ٹاک او پ ٹھیک ٹاک مرګرو یو سړی په دون کې گاډه چلولو یعنی یخنه کې چې هغه دون را کوشي او بیا سرک سړی ته نخکاری نو ډیر سخت دوند او د دې ډرایور دا نظر هم له کمزورې خو روان دی په مزه مزه غریب په دې کې د دنه یو موټر مخ کې شو چې هغه دا ډیم لایټونه لګولي او د دنه لږ تیز روانو زه دا سوچ کړی چې بس هم د پسې ځه نو دا مزل به هم لنډ شي او مطلب دا دی چې خطره به هم کموي بس هغه هم روان دی دی مور پسې دی هغه هم روان دی دی مور پسې دی لږ سات پس هغه دی کې بریک ولګولو چې بریک ولګولو د خپل ګاډي ډېر راکابو کو خو خپلې ډیګې کې ووالو چې وی والو نو دی ورکو شو ډېر غوسه او هغه مخکې ګاډي والا ته وي چې ستا خدای کور روان کنو چې په من سرک دی بریک ولګولو سړی چې ادریږي نو لکه د سیډ اشاره وکړي سیډ ته ادریږي لږ په آرام نو هغه د سیح خوا دې خو کتل ورته وایي ښه یاره زه خبر نوم یاره معافي غواړم ماته خو دا پته نه وه چې زه به په خپل ګیراج کې خلکو ته اشاره کوم کور ته ورپسې تلو یا خدای ورګول ډیر وخت ښه مینوال لاس چل لیکن امید لرم تاسو په پارت 33 دې درشم خوښ شوي وي او اوته پر کې تاسو لایک کړی نه ویډیو سره لایک کړئ ځکه لایک ډیر زیاته فائدہ کوي صحت د پاره او بل خبر ده چې ان شاء الله عید چې کوم دې پلان دې چې عید کې چرته وزو نه تاسو مونږ ته په کمنټ کې یو زیری کمنټ کې چیرې میټل به دا زید زمونږ رش پر زه نه خو زمونږ گرینری خو خي چې چرته خوړی توي ونی بوټي او بس خو پر سکون ځای ټرافیک نه نو هغه زمونږ لري کمنټ کې زګه خو سوات ته مرتي او سل لاړ منور نه لاړ نو کدا سي خسته ری یو گرینری پکی زګه چې ساړې لک پر سکون شي دوه درې به عید بعد ان شاء الله ک جوان نو زوب تاسو مونږ ته زه زه کمنټ ګورم او تاسو مونږ ته مینشن کولای شي ریکمینڈ کولای شي نو انشاءاللہ بیا وګورئ نو بل پارٹ به انشاءاللہ زر تر زر اپلوڈ کی غواړی جزت خدای په